بسم الله الرحمن الرحیم. نو پریویس کلاس کې مونږه فانټ، سیل الاینمنٹ او ریپ ټیکسٹ او مرج اینڈ سنټر دا ډیسکس کړی وو. ٹھیک شو. او نن به مونږه ډیسکشن کوو په انسرټ ټیب باندې. دا په نیو بک کې پیج نمبر سویم دی. دا پیج نمبر دی دلته به لیکلی دا دی 22. صحیح ده 22. نو دا دی انسرټ ټیب. انسرټ ټیب کې چې کوم دی نو یو دی پکې ذکر یې پکې کړی دی د پکچر. انسرټ ټیب کې comprises of the following: insert picture, charts, header and footers. صحیح ده. دا 3 پوینټس په دې کې مونږ وایو. صحیح ده. نورم پکې سیزونه ډیر دي خو مونږ نور سیزونه نه کور کوو. هغه بیا پری مخکې چې نیکسٹ کلاس لاړ شي کنه نو هغه کې بیا کور کوو. ٹھیک ده. دلته کې ذکر کړی دی د پکچر، د چارټس او د هیډر او فوټر. صحیح ده. نو را به شو مونږ ډومبني پکچر ته. صحیح ده. سترازو پکچر ته. نو مونږ به ایکسل پروګرام اوپن کو، مایکروسافت ایکسل. او دا چې دینو لګ باز زوم ان دې کې زه سپوز پکچر اچوم نو په انسرټ ټیب باول کلیک کې مثال په تور باندې. ټیک ده. او دلته دی ستاسو په دې بک کې چې دا منشن کړی دی پکچر انسرټ پکچر فرام لوکیشن سپیسیفاید بای یوزر. صحیح ده. زه هم چې دی کې یو تصویر زه واچوم. صحیح ده. تصویر پکې واچوم. نو تصویر به زه د کوم ځای نه اچوم؟ ایکسل باندې کلیک کا، پکچر باندې وکلیک کی. ګوره انسرټ باندې دی کلیک کو، په انسرټ کې دی پکچر. صحیح ده. په پکچر باندې کلیک کو، دې کې ته چې کم دی د خپل چایس والا پکچر اچول شي. ټیک شو. سپوز زه دې کې یو پکچر اچوم چې هغه چې کم دی نو شیپس والا یو پکچر دی. دا صحیح ده. دا شیپس والا یو تصویر دی. دا پکې زه اچوم. اوس وګوره دا شیپس والا تصویر پکې ما واچو، خو دا انتهایی زوم ان دی، ډیر زیات زوم دی. دا زوم اوټ کما. اوس مې دا زوم اوټ کو کنه، دا تصویر تاسو د کارنر نه بیا وړو کې کولی شئ. صحیح ده. د کارنر نه به ونی سي په موس باندې به ډریګ کې. صحیح شو. نو دا وړو کې شي. دا اوس تاسو چې کوم دی خپل ډیزایر لوکیشن کې چې کوم ځای کې تاسو کېږدل غواړئ هلته کېږدلی شي. دا ما مختلف شیپس جوړ کړي دي. اسی یو تصویر دی جست فار لرنینګ کنه، لکه سرکل دی، سکویر دی، دغه رنګ ریکټنګل دی، ایرو دی. صحیح ده. نو دا هارت او ډایمنډ وغیرہ سم چی دي، او پینټاګان، ټراینګل. نو دې ته وای انسرټ پکچر. په ایکسل کې پکچر اچولو دا طریقه ده. کوم ځینه باچوي بیا د پکچر چې کوم دینو دا بارډرز او دا مختلف لکه په پکچر د کلیک کو نو پکچر سره ریلیټډ دا ټولې خبرې دي چې ته په پکچر باندې رڼا کمې زیاتې دا آپشنز دا غي د پاره دي. ټیک ده. صحیح ده. دغه رنګ چې کوم دینو ته د دې کانټراست وي د دې اپوزیټ کلرز ته. ټیک شو. نو دا چې کوم دی برابرې دغه رنګ کته چرته د دې چې دینو ریکلر وغیرہ آپشن چینج کې دي ته بارډرز اچي. لکه اوس دا بارډر دی، دا مختلف بارډرز دي. کله کله تصویر ته خلک دا بارډرز اچي کنه فریم غونډه کې، نو دا فریمونه وتا چول شي. دا اوس شتنه الته په بوک کې خو بس جست صرف تاسو د پویول لپاره لکه دې سره دا ټول کارونه کیږي. ټیک ده. دا ټول آپشنز په دې باندې اپلای کیږي. دا په اپلای کول شي ښکاری کنه. نو دا ایکسل کې تاسو په دې باندې اپلای کول شي. صحیح ده. دا د دې آپشنز دي ټوټل. صحیح ده. فریم غونډه کې ته جوړیږي. صحیح ده. نو تصویر براولې او هغه سره چې کوم دي دا ټول آپشنز په بیا اپلای کیږي. صحیح ده. سمپل شان کار دی. ها صحیح ده. د کې اوس مثال په تور دا نری غونډه کې بارډر زه دا بارډر د دې بارډر بیا کته دا بارډر کلیک کو او ته چې د دې دا بارډر چې دی نو دا ډیر ډبل دی، دا سنگل پکار دی. نو ته بیا راشي فارمیټ پکچرز او د کې بیا چې کوم دی نو د دې دا لاین او د دې دا لاین هم بیا چې کوم دی نو کومول زیاتول شي. صحیح ده. لکه دې ته چې کوم دی نو لاین بیا د خپل خوخي ایڈجسټ کول شي. لاین سټایل، لاین ویډت تو ګوره دا ویډت دلته لیکل کنه. اوس که زه دا کم کما دا رو کمیږي، دا دلته نه کمیږي. ګوره د بارډر هغه لاین چې دی هغه رو کمیږي. تاسو دا د خپل خوخي بیا ایڈجسټ کول شي. لکه اوس دا دی 5 یا 4.75. ټیک شو کنه. نو دا تاسو د خپل چایس بیا ایڈجسټ کول شي. خیالم دی کنه. دلته ایڈجسټ کول شي. نو دا چې دین او دې ته تاسو چې کوم دین دا بارډر ته بدل دغه کې مچول شي. لکه اوس دا بارډر دی دا ډبل دی او سالید لاین دی. تاسو وی چې نه دې کې ډیشز راشي، داسې ډیشز دی وته راشي. دا پکې نور آپشنز دي. دا پکې بیا تاسو
نور ډیټیل سره هم کته شي، خو بیا به تاسو نه غشته کمانډ میر شي، ځکه ډیر تفصیل سره وته نه زوخه ټیک ته کنه، بیا به نه ایر شي. نو دا ځکه کتاب کې ډیر سیمپل دی، بس مونږ یو کمانډ اپلای کو، بس دا غي چې کوم دینو صرف سرسری تاسو ګورئ، بیا به د دې تفصیل دا نور سيزونه بیا روسته وایو ښه ټیک شو، چې صرف تاسو پته اجازه ته چې پکچر پکې واچوي، پکچر اچول شي، واغې ته لک بارډر راولې بس ټیک شو. دا بارډر هم دلته ذکر نشته، ګورئ نه دلته ذکر نشته دی ټیک شو کنه. پکچر واچوا چارټس او هیډر او فوټر. اوس چارت وسنګ اچي، چارت د پاره چې کوم دی دا خو پکچر شو صحیح ده. اوس چارت د پاره چې کوم دی مثال په تور زه چارت اچو منو، چارت بدل ته کې کوم دی نو که تاسو په کتاب کې چې تسوی چې چارت یې د سشي جوړ کړی دی سپوز، نو هغه به واچو، خو ځه فل حال زه عمدغه اچوم خاصه شیز جوړو ټیک ته، سر ډیټا به واچو دا غي چارت به جوړ کو صحیح ده کنه. چارت ها represent data as graph، graph شکل کې شو کوي. لکه مثال په تور باندې زلیکما سلیکم دلته به ولیکو پاکستان ټیک شو، او د پاکستان مثال په تور باندې سکور دی 200 وکړي دي ځا ټیک شو صحیح ده کنه. او میچ چا سره مثال په تور باندې ها انګلند سره، انګلند سره، او هغه څومره سکور پاکستان څومره کړي وو 100 ټوټل یې سو کړو فائنل کې 138 کړو 400 څومره کړو، او بیا تینا انګلند وګټو هغه وکړو 139 وکړل ټیک شو. یا مثال په تور زویم چې 142 وکړل ځه صحیح ده، چوکه موکه لګېدلې و چې اخیری بال. ها اوس چې دینو زه د دې چارت جوړوم، نو دا به سلیکټ کې او دلته براشه انسرټ باندې وکلیک کې او دې ته به وای چې د دې چارت جوړ کا څه جوړ کا چارت داسې 3D چارت جوړ کو. اوس ګوره پاکستان او انګلند، د پاکستان 138 سکور دی او د هغې څومره کړی دی 142، نو دی په دې چارت فارمیټ کې شو کو صحیح ده کنه. که چېرې دې کې ته دا قیمت بدل کې، لکه دلته دا قیمت د کو 139 دی کو، اوس ګوره دلته دی کو 139، نو ګوره پاکستان 138 کړي بیا 138.24 د پاشاریو کې شو شي ورسره شو کړي دي، خو د چې کم دینو انګلند بیا چې دینو څومره کړي دي، اوس د پاکستان ټیم دلته شو کوي او د انګلند دلته شو کوي صحیح ده کنه. نو دې لپاره چې لکه یو ډیټا دسي ګوري، اوس کله دلته بل ټیم واچي مثال په تور باندې انډیا ټیک شو، چې انډیا په لاست میچ کې څومره سکور کړو ټیک شو، دا غي مولي کا مثال په تور دی کړو 160 کړو ز سمثینګ ټیک شو. نو دا ور سره چې سلیکټ کینو څنګه بکې اوس بته چې کم دینو دا براوالی دا او دی باندې وکلیک کې او دا بلاند ټریک کې اوسې پکې انډیا هم را واغشتي ټیک شو کنه. دا رنګ قبل پکې چې نو دا چې څومره کسان اچي نو هغه په دې باندې دا ټریک کې دا غي ټولو چارت به ته جوړي به چارت د دیزي پورې جوړي. لکه دې کې واچو مثال په تور باندې بل پکې څه شی و استرالیا واچو مثال په تور باندې 180 ټیک شو. اوس وګوره د استرالیا 180 سکور، استرالیا په ټولو په ټاپ شو. دله بیا مثال په تور اوس دا چارت تا واچو، دله بیا ته شیپ سم ورکول شي، لکه اوس کلر سم ورکول شي، دا کلر په اپلای کا دا کلر په اپلای کا ټیک شو. بیا د څه ویل شي چې لکه اوس د کې 3D شیپس ګورې نه دا چې ډیزاین میزاین ولا بدل کا صحیح ده کنه. نو دا چارتس په شکل کې تا ته ډیټا شو کوي صحیح ده. لکه اوس وګوره انګلند او دا دلته سره لاندې لیکلي دا د نور آپشنز دي، د پاس ایم پی لیکلي اکثر سکورونه سي راځي کنه په کمپیوټر کې چې کم تاسو کارونه د چارتس دي. نو چارتس دې ته بار چارت وای، دې ته سوې بار چارت وته وای، یا دې ته چې کم دي د دې چارتس نورم قسمونه دي. لکه دلته دې پای چارت، لکه دا راته په دې پای چارت کې شو کو ورو مقه شیز دی خو په پای چارت کې دته شو صحیح ده. ولکه د دې داسې لکه اوس ګوره دا چا سکور دی، د دې رنگ مطلب د پاکستان، د دې رنگ مطلب د انګلند، او د دې رنگ مطلب د انډیا، او د دې رنگ مطلب د استرالیا. نو څو ګوره کدا دا بلو کلر چې دی نو دی کې چې کوم دی نو څوک دی پاکستان، نو د پاکستان څومره دی 138. بیا دا براون کلر چې دی یا ریډ چې دی ریډیش دا چا دی
د انګلند نو د دې 139 دی نو دا تاسو داسې مې ایڈجسټ کولی شئ یا پیر پاسه دا پرسنټیج وګوره داسې ورسره لیکلی وي داسې ورسره لیکلی وي داسې وي ټیک شو وګوره پاسه په نوم لیکلی وي نو دا لږ نورم آسان دي صحیح ده نو چارټس دې ته وایي چې زه کومه ډیټا دلته ولیکم د دې څه تصویري شکل ماته راښکاره شي صحیح ده کنه نو په ایکسل کې مونږ دا کولی شو ها ټیک شو پوه شوې په کنه ها بل خبره پکې اوس رااله یو شو چارت یو شو پکچر چارت دی یو چارت ته پای چارت وای ښه دی ته پای چارت وای سو وي وته پای چارت وګوره د چارتس قسمونه دي مختلف یو ته کالم چارت وای یو ته لاین چارت وای یو ته پای چارت وای یو ته بار چارت وای یو ته ایریا چارت وای یو ته سکیټر چارت وای سکیټر دا ټول قسمونه دي ټیک شو لکه دا لاین چارت چې دی نو دا تاسو اکثر ګوره کرکټ کې دا ډیر استعمالي ټیک شو کنه لکه اوس زه ډیټا سلیکټ کوم پاغه به زه دا اپلای کوم لکه دې نه ما دا ډیټا سلیکټ کوم زه وته د دې ما ته چارت جوړ کم یو چارت جوړ کا لاین چارت جوړ کا لاین چارت دا سراته جوړ کا دا اوس وګوره دا چې کوم دی دا غي لاین چارت دی کمپیریزن چارت دی نو د کم دی انګلند پاکستان وغیرہ ټول پکې دي او زه هم چې داسې شکل کې دا نو دې معنی اوس ګوره په دې لاین شو کوي دا دی چې ډومبه 138 باندې دا پاکستان دلته دی سکور او د انګلند سکور دلته دی د کې د زیات دی انډیا بیا پسې د استرالیا راټولو په زیات صحیح ده دا غرنګي چې دینو داسې شکل کې مده تشو پوری شي داسې وګورئ دا مختلف د دې ډیزاینز دي بیا په دې اپلای کولی شي صحیح ده ها بهرحال دا شو چارټس باره کې زه چې دینو یو بل آپشن تر اعظم چې کم دی تاسو څه شي دی هیډر اینڈ فوټر اوس زه هم چې کله زه دا پرنٹ کوم لکه دا پیج زه پرنٹ کوم یا په دې هر پیج باندې ما سره په ایکسل کې په هر پیج باندې ما سره په ټاپ باندې سلیکل شوی وي نو دا غیر لپاره زه هم هیډر او فوټر لکه چې کله زه دا پرنٹ کوم لکه اوس پرنٹ تراشه او پرنٹ پریویو چې په پیج باندې به دا څنګه ښکاری نو دلته کې اوس وګوره دا په پیج باندې پرنٹ کیږي دلته به دا لیکلي دا هم پرنٹ کیږي او دې سره به برسن نوي یا بلاندې به په دې پیج سنوي لیکلي نو زه هم چې په دې باندې بر لیکلي وي چې کلاس 8 کمپیوټر ساينس دلته لیکلي وي او دلته په لیکلي پیج نمبر 1 لکه څنګه چې تاسو په دې کتاب باندې دي کنه په کتاب کې دلته لیکلي دي کنه ګوره په هر پیج د پاسه دلته لیکلي دي سبه پیج د پاسه خو نشته خو لاندې خو پکې داشته ناٹ فار سیل او 22 د پیج نمبر دی او یونټ 2 ډیجیټل سکلز د په کې لیکلي کنه نو د په فوټر کې لیکلي دا په ار یو پیج هم د قرنګي ریپیټ کیږي ار یو پیج ریپیټ کیږي کنه ګوره ناٹ فار سیل یونټ 2 ډیجیټل سکلز او پیج نمبر پی ریپیټ کیږي دا سره کنه نو دا به څنګه اچوم لکه دا به اوس په دې ایکسل کې به دا څنګه کوم چې دا هم د قرنګي یو ځل زولي کوم خو چې دا په ار پیج راځي نو د لپاره به څه کومه هیډر او فوټر استعمالوم څه به استعمالوم هیډر او فوټر دته وی هیډر او فوټر نو را بشي په ایکسل کې دا پرنٹ پریویو به کلوز کې او انسرټ باندې به کلیک کې او دلته دی هیډر او فوټر دا آپشن دی د چارټس پسې بیا یو دوه آپشن دي دا به پرې دی پسې دی هیډر او فوټر ګوره چارټس دی چارټس پسې دی داري او دلته لیکلي دی هیډر او فوټر په دې به کلیک کې اوس ګوره تا ته خی چې دا وینډو دا اورګه دا دغه چې دین ولګ کم کو د دې دا سایز خه چې دا دی اخوا دی بل پیج ته نه وړي دا وړو کې شي ها ورځ دا هیډر او فوټر دی هیډر کې دلته وی چې کدلته په کلیکل کې د پیج په دې ګوټ باندې په لیفت کارنر باندې په سنټر کې او که په رائټ طرف باندې کې ټیک شو دا شو هیډر او یو د هیډر نه علاوه یو وی فوټر چې دین واغه لاندې پیج لاندې نه دا لاندې طرف ته دلته لیکلي دي سی لیکلي دي ناٹ فار سی په کې لیکلي ناٹ فار سیلی په کې لیکلي وکنه ناٹ فار سیل دې لیکلو او دلته سی لیکلي وو دلته پیج نمبر لیکلو کنه زه وایم پیج نمبر دلته پیج نمبر واچوي اینڈ پیج نمبر دا بوسه پیج نمبر او دلته سی لیکلي وو یونټ لیکلی یو یونټ 2 او لیکلی یو ډیجیټل سکلز صحیح شو دی لیکلو ته چې دینو دی لا ټیکسټ سایز هم غټول شي په دا به کلیک کې دی باندې بچی دین ټیکسټ سایز به دی له غټ کې چخکاری صحیح ده او دا رنګ دی لا مې اپلای کا او دی باندې چې دینو س ډیزاین هم په اپلای کول شي بهر حال
فلحال چې دی نو دا صحیح شو. اوس ګوره دا به په هر یو پیج باندې ریپیټ کیږي هغه رنګي صحیح ده. نو دا اوس چې کوم دی که چېرې ته وګورې دلته به ولیکو کلاس 8th کمپیوټر ساينس صحیح شو کنه. اوس دلم چې دی نو ته ټیکسټ سایز وغیرہ غټول شي دا به په لیکلي پار یو دغه معنی. اوس دا هیډر اینڈ فوټر مونږ وایو چې دا د دې نه مونږه څه شو لکه نارمل دغه ترا شو صحیح شو. نو سبق کوم انسرټ او مونږ به دینه اسکیپ بٹن هم دباول شي او لږ به زوم ان کو صحیح ده. ها اوس ته ګوره دا چې کلم زه چې کم دینو زه دغه ته لاړ شم بل پیج ته زه مګورې دا بل پیج دی نو چې بل پیج ته لاړم او داغه په لاندې حصہ باندې به دا ښکاری ښه چې کله بل پیج سپوز دلته کې ما او زه بل پیج ته لاړم ګوره بل پیج ته څنګه رااله منټر می دبو کو نو بل پیج دی زینه شروع شو پاغه باندې اتوماتیکلی دا رښتا د معنی ورګه دی ته به دغه لګ زیات کو ایریا نو دا پیج نمبر بخکاری ها پیج نمبر پړم باندې پیج نمبر ښکاری پیج نمبر 1 دا شو بیا او دلته کلیک کا پیج نمبر 2 ډیټا پکې واچو وسه ګوره چې ډیټا پکې واچې کنه الته ټوخ کار شو صحیح ده. اوس دلته کې زه د دې پیج په اخر کې موزه دی بل پیج ترا وړم دلته ګوره دلته 3 لیکو دلته ناٹ فار سیل او دا ار یو پیج باندې راځي کنه. اوس که زه دلته مو ګوره او دلته مې څه ډیټا ولیکله لاندې وړه څنګه بل پیج ته وړې نو الته 4 ولیکو اتوماتیکلی. اوس خو زه 1 2 3 4 نه لیکم کنه هیډر فوټر کې اتوماتیکلی په خپل لیکو دی وسره اتوماتیکلی لیکلی. نو چې کله زه د دې پرنٹ پریویو وګورم پرنٹ پریویو ٹھیک ده نو څو ګوره دلته پیج نمبر 1 لیکل دی ٹھیک شو کنه پیج نمبر 1 او که زه چرته بل پیج ته د کې څو ګوره دا نور رغه نور پیجز باندې ما کوم لیکل کړی ګوره هر یو پیج کې هغه لګ لګ ټک ټک می یو دوه درې ټکی می لیکلی دی ګوره دا په پیج 3 می دا لیکلی وو په پیج 1 دا وو په 2 دا صحیح ده کنه وګوره څلور پیج دي نو په هر یو پیج هغه لیکل کړی دی کنه. تاسو کتاب کې دا د قرنګي په یو پیج ولیکي او انسرټ کې پکې هیډر او فوټر او بیا په ټولو راځي اتوماتیکلی صحیح ده کنه. په دې پوه شوې دا به تاسو اوس کې نه پریکټیس وکړو کې زده بم شي ها صحیح ده. نو هوپفولي په دې به تاسو پوه شئ نور مرګرو سره شیر کړئ ها ثانک یو.